السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو نن په دې ویډیو کې زه در وښیم چې په خپل موبایل کې تصویران ویډیوې څنګه پټوی سي په ډېر اسانه طریقه یې پټوی سي ملګرو څه یو اپلیکشن هم نه غواړي چې د پلی سټور سره ډاونلوډ کړي په هغه په ذریعه پټ کړي خپل موبایل کې پټوی سي ډېر اسانه طریقه ده ملګرو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او نور دوستان دې هم سره شیر کړي او که دې تر اوسه لا زموږ چینل نه سبسکرایب کړی سره سبسکرایب یې کړئ او پر بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې زموږ هره نوې ویډیو ترتیب در ورسیږي نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم البته راست خپل ګیلري کې به وګورئ چې ګیلري کې ته چې پټېدل غواړئ نو زه دا څو تصویران دي د فیسبوک څخه دا ما ډاونلوډ کړي دي دا به زه پټ کړم سی در مخ ملګرو دا تی کتئ په اوس په ګیلري کې موجود دي نو تی به سمپل راسي ملګرو را بسي مای فایلز دا په هر موبایل کې مای فایلز ته چې رالاس ملګرو بیا به راسي ډیوایس سټوریج لر چې رالاس ملګرو بیا به راسي چار ځای ستې تصویران پراته نو تی به سمپل هلته ولاړ سي زموږ پیکچر لرال پیکچر سره فیسبوک ته فیسبوک کې مشکته دا څو تصویران ما راړول دي دا زه پټېدل غواړم نو ملګرو ډېره اسانه طریقه ده را بسي دا به سلیکټ کړئ سلیکټ مې کړئ په دا کونج کې مور نشان دی دا مور نشان چې مې کلیک وکړئ ملګرو بیا به راسي رینیم چې دې وولئ د فیسبوک مخ ته خالي یو ډاټ ولګوو ډاټ سمپله ډاټ چې دې ولګوئ نو دا به رینیم کړي چې د رینیم کې ملګرو تی کتئ سي دا اوس ښکاره دی نو را بسي دا مور باندې به کلیک وکړئ را بسي کینسل هایډن فایلز دا به وویست نو ملګرو داسې سره اوس پټ شو نو اوس موږ په ګور په ګیلري کې ستا که نستم نو موږ به راسو ګیلري له سمپله اوس تی کتئ سي نسته کېږي نو ډېره اسانه طریقه ده ملګرو چا به سر هم نسي در خلاص نو اوس که ته غواړې چې برته ښکاره کړي ملګرو را بسي مای فایلز ته چې رالاست برته به راسي پر مور به کلیک وکړئ مور چې مې کلیک وکړئ شو هایډن فایلز به وویم شو هایډن فایل چې مو ملګرو ته یې کتئ چې دا فیسبوک فولډر رالی اوس یې خالي د لې کتئ ملګرو چې موږ ګیلري له راسو نو په ګیلري کې به نه یم نو ته به راسي سمپله دا ډاټ به برته ختم کړي را بسي رینیم باندې به کلیک وکړئ او مور به ووایي را بسي رینیم سره به دا ډاټ ختم کړي ملګرو چې دا مې ختم کړي رینیم یې کړي چې رینیم یې کړي ته اوس راسي ویې ګورئ دا راغلي دي که نه نو چې ته به راسي دا دې ملګرو ته یې کتئ چې دا برته راغلي دي نو ملګرو که ته زموږ ویډیو خوښه سوې نو نور دوستان دې هم درسره شیر کړي او زموږ چینل سره سبسکرایب کړي او پر بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې هرې نوې ویډیو زموږ ترتیب در ورسیږي او که بیا مې څه پوښتنه په موبایل کې نو ته به کمنټ کې ما ته لیکئ سي نو السلام